انتخاب کړی وو. عبدالرحیم چې لوستی ځوان وو، اوس ترې نشو د ژوند ټولې خوښۍ اخیستي. دی د لوګر دی او اته کاله وړاندې په نشو روږدی شوی. اوس د څلورم ځل لپاره له روغتون څخه د رخصتېدو شپې ورځې شماري. د نوموړي په وینا د غلطو ملګرو ټاکنه یې په نشو د روږدېدو لامل شوی. وظیفه کې هم وظیفه کې پیسې معاش وو، ځواني وو، هلکانو سره بنډار وګرځېدې خواهی خوا بې باک و از دغه زما کم توجهی و او ما حول هم دستی و زما ملګری و دغه شیان زما ټاکلی و انتخاب کړی و چندان خلک نو. البته عبدالرحیم په انګلیسي ژبه روانې خبرې کوي او له دولسم ټولګي په لومړۍ درجه فارغ شوی. نوموړي په هند کې د هنر په برخه کې تر لیسانس کچې لوړې زده کړې کړي، خو له هندوستان څخه په راستنېدو په نشو روږدی شو. Actually, first I was interpreter with the British forces, NATO forces in Helmand province for 1.5 years. لومړی کې مې د یو نیم کال لپاره هلمند ولایت کې له برتانوي ځواکونو سره ترجمان وو. بیا مې هغه دنده پرېښوده او د الکترونیکي وسایلو ورکشاپ کې مې کار پیل کړ. له دوو کلونو دندې وروسته بیا له برتانوي ځواکونو سره هلمند ولایت کې د ژباړن په توګه یو ځای شوم. بیا مې هغه دنده هم پرېښوده او د دوو کلونو لپاره بیا بیرته خپل ورکشاپ ته راستون شو. ورپسې مې له افغان ملي ځواکونو سره یو کال لپاره دنده ترسره کړه چې بیا نظام ونړېده. عبدالرحیم اوس مهال د معتادینو د درملنې لپاره د کابل په زربستري زیرنسینه روغتون کې له تیرو دریو میاشتو راهیسې بستر دی. وایي شپږ بچیان لري چې 15 زامن او یوه یې د صنف اول نمره لور ده، خو دا چې له تیر یوه کال راهیسې کور ته نه تللی د کورنۍ له برخلیک بې خبره دی. 15 زامن لرم والد خدای او یو لور لرم شکر. اول نمره ده، 15 صنف کې ده. یو زوی مې اول نمره ده، بل زوی مې دریم نمره ده، بل زوی مې نهم نمره ده. ماشاءالله خدای لایق او با استعداد اولادونه را کړی دي. هغوی نه زه خبر نه یم، صدا زه مې مثلا هغوی باندې ګرم تیر سو، یخ تیر سو، څه تیر سو. نوموړي له ځوانانو وغوښتل چې د هیڅ مشکل او غم سره د مقابلې لپاره نشه یي توکو ته مخه نه کړي. محمد ابراهیم مومند، آشنا تلویزیون، کابل.